ಮುಂಗ ಬಸಿಡು ನಾಗಟು, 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 ಶಮ್ಲೀತ ಕಾಮ್ಯಾ ಬೇಬ ಹಂಸ ಮುಂಪ ಸರ್ತಡಿ, ಶಮ್ಲೀತ ಕಾಮ್ಯಾ ಬೇಬ ಹಂಸ ಮುಂಪ ಸರ್ತಡಿ, ಮುಂಗ ಬಸಿಡು ನಾಗಟು, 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 ہم سب کا یہاں جمع ہونا میرا حضور قبلہ عالم حضرت جی سے بٹکی رضی اللہ تعالیٰ رضی المقربین کے دربار شریف سے آنا, حاجی صاحب کا اپنا قیمتی ٹائم دینا, اور ان بزرگوں کا, ان مشران کا, اور ان بہنوں بیٹیوں کا یہاں اتفاق اکٹھا ہونا, کہ الحمدللہ آج دعائیں کہ رب کائنات ان سب کو آپس میں اتفاق, اطاعت, پیار و محبت کی دولت سے مالا مال فرمائے. انشاءاللہ جس طرح آج امرین بہن کی اور حاجی صاحب کی اس چیمبر پہ آ گئے, صلح ہو گئی ہے, اصل و خیر ان صلح میں بہتری ہے, اسی طرح وہ دن دور نہیں کہ سماو چیمبر ہو, وومن چیمبر ہو یا مردان چیمبر ہو, انشاءاللہ سب حاجی صاحب کی سرپرستی میں انشاءاللہ متحد ہوں گے. انشاءاللہ یہ بہن الحمدللہ اور بہنوں بیٹیوں آپ کی محنت ہوگی, تو انشاءاللہ آپ سب ساتھ دیں گی نا, انشاءاللہ مردان میں اچھی فضا ہوگی, اچھا ماحول ہوگا. اور میرا جو آنے کا مقصد ہے, ہم سب نے متحد ہو کر امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت, آبرو اور ناموس پر پیرا دینا ہے. پیرا دیں گے نا, انشاءاللہ غلامی مصطفیٰ میں موت بھی قبول ہے. ہم یہی لگائیں گے تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد. آج ہمارے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے کہ ہم جناب حاجی نسیم الرحمان صاحب کے سرپرستی میں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ان کی مہربانی ہے, ان کی شفقت ہے کہ آج انہوں نے فرمایا, پہلے بھی فرمایا تھا, آج بھی فرمایا ہے اور آئندہ بھی فرمائیں گے. اور اس میں میرے بھائی کریم اللہ صاحب کا بھی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے, جس کا میں بہت مشکور ہوں, مشکور ہوں مردان چیمبر کے حوالے سے. تو میرے بھائیوں اور میرے دوستوں اور میرے بہنوں, میں ایک صرف ایک گزارش کروں گا کہ اگر ہم نے اس چیمبر میں رہنا ہے تو ہم نے ٹیم ورک کے حیثیت سے کام کرنا ہوگا, اور ہم نے ہر وقت ہر لمحے جناب حاجی نسیم الرحمان صاحب کے سرپرستی میں آگے قدم بڑھانا ہوگا. اور ہم بہت مشکور ہیں حاجی صاحب کی شفقت کے, ان کی محبت کے, کہ آج انہوں نے بیماری کے باوجود یہاں شرکت فرمائی. ٹوڈے مشکور ہے مجھے پتہ تک وقت ٹوڈا حاضر ہوئے اور زمین دا پروگرام صحیح کام مزاد مردان وومن چیمبر نوے انتظامی تا بخیر علی ویما اور اوی تا دا ہر قسم تعاون شکریہ پر ادا کول غواما چې دوی به هر قسم تعاون کوما دوی چې څه قسم خبري ابدا واروما او دوی ته به ان شاء الله هیڅ مشکلات نه راځي. دا به ما دوی ته وعده یم او دوی نم دا توقع ساتم چې نن لپاره خپل پروګرام خو صحیح اوچه دی دا چیمبر کامیاب کی نو زموږ ټول کامیابی ده او زموږ سره تعاون یې هم ځای سم کوو او حاجی صاحب به هر قسم موږ ته تعاون کوي چې موږ ورته څه وایه به کوي. لہذا استاد ټول بابا شکریہ ادا کوم. نن دا اللہ دا طرف نا زمگا دا محنت محنت چکم کو دے کے مفتی صاحب, مفتی انعام صاحب, دا قاضی صاحب, کریم صاحب, نسیم صاحب, منگا ردی ٹول شکریہ ادا کو چدی زمگا پا وومن چیمبر مانے گاؤ کو منگلے نن خپل فلور چکم دے باقاعدہ منگتا حوالہ کو زمگا دا بزنس ایکٹیویٹیز دا پارا اغا دا پارا دے کے منگا دا مردان چیمبر ہم مہربانی ادا کو اور دا سمال چیمبر ہم مہربانی ادا کو منگا رونا خویند یو پا یو فلور مانے زمگا مثال دا یو فیملی دے اور منگ با انشاءاللہ پا ہر فارم مانے یو بل سپورٹ کو اور منگ بزو دا حاجی نسیم الرحمان پسر پرستے کی ازمگا پیٹرن ان چیف تے دا درے والا چیمبر ہو ام دا مردان چیمبر دے ام دا سمال چیمبر دے ام زمگ دا وومن چیمبر آف کامرس تے نو انشاءاللہ دا لیڈر بمخ کی منگا سپا سلار چکم یو دا غی پا اغا کی با انشاءاللہ دا سفر چکم دے دا کامیابو دا بجاری بھی اور چونکہ دا درے والا چیمبری چکم دی دا دا مردان بزنس کمیونٹی چکم دا اغا ریپرزینٹ کئی نو دا ټول دا مردان کریم دی اور زما دی ټول تا دا خپل طرف نا دا خواستم دے چی کائنڈلی کستاسو مینس کیم یو بل
سره اغی نو پدی خلی موکمانی دا ټول اغه چکم نه ناراضګی دا ختم کې او د مردان د پاره کارو کې د مردان بزنس کمیونټی مخ کې چې په یو پیښور زمونږ مخ کې تلی شي نو وای نه چې زمونږ مردان کې څه کمی دی اس څه کمی نشته نو پدی اغه معنی الله نن موږ له موکرا کړه موږ ټول یو شو لیډر هم یو شو د خیره سره نو موږ به د دې په سرپرستۍ کې مردان چیمبر وومن چیمبر سمال چیمبر ان شاء الله تعالی د کامیابو دا سفر چې کوم دی دا به رواني مخ کې بزوي ان شاء الله او مردان به په هر موړ باندې یوازې په بزنس کمیونټی کې نه چې د کم یو فارم باندې موږ ودریږو ان شاء الله د مردان لپاره به आवाज اوچتو مردان به مخ کې بوزو د مردان بزنس کمیونټی به مخ کې بوزو او په هر موړ باندې به خپل مردان چې زموږ سمرا ٹریڈرز والے دی سمرا زموږ بزنس لیڈیز دی د دې نه علاوه چې نور مسائل راځي موږ به یو موټی په یو یونټی باندې به ان شاء الله ودریږو او د هر شیز به مقابله کوو هر هغه به صفا کوو ان شاء الله تعالی او په یو امریلا حقته بزو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم دې ټیم څنګه مردان چې بل وکړنس موږ سرپرست زیاده سره ولاړ یو نن دا دې پروګرام نه ته بوسکو جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اجی صاحب یو پوښتنه لرم چې کله نن تاسو دا چیمبر شروع کړی دی تاسو ډېر مننه مردان عوام لپاره تاسو یو ښه کار کړی دی تاسو سرپرست اعلی دی کله چې د مومن دا سره راغلی دی نو دی پوره خپل دغه نه پوره کړی او بار بار جی په لږ ټرن کې جی چینج کی څه وجه ده دا ساکه فیڈرل گورنمنٹ یو پالیسی ده مونږه خو دوه کارو په اگزیکټیو باډی کې اوس یو کار دی نو په یو کار کې دې خبر کوم اوس لګیا دی کوشش کوو چې دا کم کابینه راشي دا دوه کارو لپاره دی لکه کار کې خو هغه دوه میاشتې خو ځان برابر کې بر کار تیر شي نو مونږ کوشش کوو نو هغه څه دا کافی حد هرې ځلې وشي او کامیابي وشي دا زمونږ یو وي بیا به کینی بزو نه نه چې چا منډه واده تا به کینی چا منډه نه ځان محنت وکړي جی دی وومن چیمبر د پاره دی وومن ته څه پیغام ورکور وړي زه خوشاله خواځم خوشاله چې کومه بوټي مون کړو دی چې چیمبر ته ودی چیمبر دی مون دا کوم بوټي وکړه هغه کامیاب شو شو کړي او دا سمه تاسو دا وینې دا ټول په څونو په حساب نور ځا دی خپل نه نو په ځان چې مونږ نو ودی اکټیویټ کوو او بیا وکړه کې دی په مخ په روان دی ډېر مننه دا چیمبر چې دی دا اچھا ملکیت نه دی دا زموږ د ټولو دی خاص کر زموږ چې وومن چیمبر دی دا خو زموږ د مردان د زنانو د پاره دی نو الله دې وکړي چې مونږ چې کوم مقصد دی پړه کې چې هر مونږ دی زنانو له یو پلیټ فارم ورکو چې دی راځي دلته کې مونږ مسلې هي دا غي حل کو مونږ دی له نوې نوې لارې وباسو او اگزیبیشن هم زموږ پروګرام شته د خیر سره دا کرونا کم شي نو بس ان شاء الله په دې مردان کې ډېر زر مونږ یو ډېر خپل اگزیبیشن کوو او دا ټول هنرمندې خويندې چې دی به راځي د خپل هنر سټایلونه به ولګي چې زه شبنم خان نن دا وایم چې وومن چیمبر مردان چې کوم دی نو هغه زموږ ترمنځ چې کومې مسلې وي هغه حل شوې الحمدلله موږ خپل آفس ملاو شو مو خپل باقاعده رولز او ریګولیشنز چې دی هغه فالو کړی دي او هغه په تروبه نن چې موږ نو زموږ ترمنځ چې څومره مسائل هغه ټول حل شو او اوس نیکسټ زموږ دا اقدام دی چې را د مردان د زنانو لپاره د کم چې زموږ هنرمند خواندي دي د دې لپاره موږ په دې پلیټ فارم باندې د دې نه فائدہ اوچته کوو دي ځان سره اوچته کوو او مخ کې بوزو نو زه کوشش کوم او زموږ مین چیمبر چې دی بلکې سمال چیمبر چې دی او مردان چیمبر چې دی نو د ټول با چې دی متفقه تور باندې مونږ د مردان د ترقۍ لپاره او د مردان د خوشحالۍ لپاره او سوکالۍ لپاره به مونږ درې وړه چیمبر چې دی په مخ کې زو او د خپل خلکو چې دی خدمت وکړو او د خپل خلکو چې دی مدد وکړو او ان شاء الله ولزیز په بزنس او انډستری کې به د مردان یو خپل نوم وي څوک خپل خاندو ته دا پیغام ورکول غواړم چې سختي تکلیفونه خو هر ځای راځي خو بس دا ارزي وي سټایم د پاروي خو دون د چې همت او حوصله شدي دا چرته بل نه دی پکار ځکه چې په لری او په ګرانو او په سختو لارو چې بندزینو اغه د خامخا مسائل راځي نو زه دا ویم چې یاره بی سترونګ ځکه چې خزه چې کوم ده نو هغه ماته پته ده زه خپل خزه ما ځکه چې ما څومره فیس کړی دی فیس کوم نو
سیم چیر تاسو کم از کم چې مضبوطی ای کنه نو تاسو چې کوم اراده وکي نو اغیره تاسو څوک شاته کولای نشي. دا حواتم مبارک زمون دا حالت چې د منبر دی پلیټ فارم کې هوا زنانه تر لکه چې اویرنس نشته دي ته لپاره بالکل څه دغه ته دغه نه ملاويږي نو موږ غواړو چې موږ په دې دغه کې دي ته دی مخ کې کو دي ته چمبر کې موږ د دې په رو برو او چې او دې سره موږ مطلب دې زمون زنانو لپاره څه نه څه خدمت ادا کیا. ها جی نور دې بار دې زنانو ته سپې غم ورکول وره زه زنانو ته پیغام ورکوم غواړم چې سیم کې دې سره سکل شته دې سره سکل لغي او دې په کورونه کې ناس وي چې دې دې هغه کې موږ سره مخ کې شي او زموږ سره قدم په قدم خپل حق ته پر आवाज اوچت کی او زموږ په چمبر مطلب به منم چمبر دغه کې زموږ سره قدم په قدم لاړ شي. بسم اللہ توکلت علی اللہ بسم اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اے مالک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج وہ جو جدائیوں کی گھڑیاں تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں انشاءاللہ آج سب متحد ہو گئے ہیں. ولکرم ہم سب کا یہ ختم قرآن یہ ذکر اذکار اس کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ علی میں قبول مقبول فرما. اس کا ثواب پیارے آقا و مولا تاج دار ختم نبوت امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بےکس بنا میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں. مولا کریم قبول مقبول فرما. آپ کے وسیلہ جمیلہ سے تمام صحابہ اکرام تمام آل بیت مصطفیٰ پیران پستہ برٹک حضرت جس صاحب رضی اللہ تعالیٰ المقربین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. ان کے درجات بلند فرما کر قبلہ حاجی صاحب کو نسیم الرحمان صاحب کو ان موذی مرضوں سے بر اللہ نجات اور شفائے کاملہ عاجلہ مہربانی فرما.